बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। प्रोग्राम इखलास घरेलू ज़कात रोजगार स्कीम सराज एमस्तासुद इखलास खादिम इलियास सहारा कारमंद रागलियो टोटे ता पटोटे के आलोगे करे दे शाह हुसैन मरहूम पकोर की नासियो शाह हुसैन मरहूम बचाना सरदिया खोरेरा सरहूम दो संग इस्तासुद इखलास पर पर्दबान ये प्रोग्राम द यतीम आवाज़ गोरे इखलास रोजगार स्कीम गोरे इखलास रमज़ान पैकेज गोरे इखलास दस्तरखान गोरे और इखलास मॉडर्न एजुकेशन अकेडमी यो बेहतरीन इदारा गोरे कम चिस्तासु पमरस्त उस्तासु बताऊन पागी के इतमानान बचान ख तालीम यो ख तरबियत हसीलवी चिसबादी द माशरे घट खलक जोड़शी हमदा शान उस्तासु द जक़ात पैसे चिके मिराजी पागे वानी खसूसी प्रोग्राम रिकॉर्ड केगी उस्तासु सरदार इतवार पर माखाम नशर केगी इखलास घरेलू जक़ात रोजगार स्कीम हाँ रोजगार स्कीम के मुंगा द जक़ात त पैसों ना यौ लाख रुपये खसूसी वर कहो नन्ने चिकम यौ लाख रुपये दे हो रहे तो मेला उशवी दी जमुंग सरा सदाकत सेव दे द यू एस ए ना चगर ले गली दे दागदा वायना वो चीज़ हमारा तरफ ये हो रहे तो हम रोजगार वर कहे द जक़ात त पैसों ना हाँ यौ लाख रुपये ले गली सदाकत सेव दे हो रहे तो मेला उशवी दी हो रहे ना पुख्ता ना कहो चिपदे बांधी सर रोजगार रवान कड़े दे उस उम्र फायदा दे बचियानो तशवीदा खोरा इस्लाम वालेकुम सलाम खोरे दा रहते तास तजब दफ्तर के कम यो लाख रुपए मिले उस भी बागी बनी तास सर रोजगार रवान कड़े दे उस उम्र उरजी उस पे नागी वश वाली तदरीब की ही आओ लगाई मनी मुख पल रोजगार तक कड़े लक मुले पाप तक की दावा दरीज रुपए दारा कई ये मनी मुख पल जान में दी बच्ची सर रोजगार रवान हो आओ कम दागा चिरे नागा बे माल दाप हो तगे की बे गोंडे राकई जानु पिनो रोजगार रावन को सोना पैसे रे तमेल शुवे खोरे यो लाख रुपए औ दी पिसा रोजगार कई दी पिन माल खाल रोजगार के लेके सब जगह रे पिकई जाल पे मानु ना हे जगह हर से नो आ कई मालु ना दा बिजे चीली दा सखी दा पियल बिजे पियल यो मागत माल पियल यो दा सखी मिसखी पियल यो सोक पियखली दा बोला हाँ खदरमंद खबरें खबर तस्वर दागवाई च दावला नए हफ्ते पैसे माल लकड़ी दे 3000 रुपये मुनाफा उस सखी अगस्त दी ददी लेवर दे दा पैसे अगर तवर कड़ी देगा पी दिल रोजगार के अखपल व्यापार के द सारो द बीजो द सखो उस वसर दी सखी वाल ली स पैसे पर पके दागई यौ लाख रुपये पके रदी दे उची बागे बानी सोना मुनाफा की गई नीमे बरे दुई नीमे बदागोई उड़े रजा तरा खुशहाली खबर है दादा چپدې درو کې ګرځي دلته ځانه پخپل باندې ساروی لی دا ما شومان اسی هم پدې کور کې سره یو زی دی لیور دی مشر او هغه ساروی اپته باندې یو بیپاری راضی پغه باندې خرسای او چې څومره پیسې ګټی نو د خوراله ته هم خپل بره خور کای د تیری اپته ول 3000 روپے ور کړی دی کمخ کې مونږ او تاسو سوچو کو کده هر اپته د 3000 هم نه او د 2000 د حساب هم دی ته میلاو شی نه یو اپته 3000 بل اپته کې زر بل اپته کې 2000 او د میاشتې حساب یو شی او شپږ 3000 روپے میاشت کدی ته میلاو شی استاد هغه پیسې څومره قیمتي شوه ولی چې هغه یو لک روپے به ان شاء الله چې وځي پرتی او په کال کې به یو لک روپے آمدن دی ته میلاو هم شی ان شاء الله د سارو خروزګار دی په دې علاقه باندې بیا چې خلک مهنت کوي نو خو پیسې ګټي خو رې مطمئن یې دا کم 2-3000 روپے ته چې تاسو ته میلاوي کینو په دې باندې بس تاسو د وخه غروټې د بچی غ کتاب کاپی پنسل به پکېږي گزاره اواز گزاره پکېږي خا درته کوم مسافر رونه دي زمو خوین دی په دې وطن دی کم خلک چې موږ له زکات پیسې را لګي خو رې تاسو ته کوم یو لک روپے میلاو شو هغه خلکو ته صدوا کوي هغه تم ګرڅ دا خو دې پاک ته پاغه جن کې خوشاله لري الله دې ول دینو ډیر پیر ورکی هو دې دی ول تون سلمانان سره دسې دا د وسرو کله کزم سره چې خکې دی بچو سره امين امين بچو ته څنګه هي سکول وي سوم کې شپګم کې شپګم کې پیسې باندې کم ساروی لی مور لته 2-3000 هفته ور کین استاد سکول سره کتاب پنسل کاپی به لګې دا غې نیم ګړتیا به اوس بہت پیسې ملاوي سکول به ان شاء الله خپل کاکا تا خپل کم تروریانو پیسې را لګلې دي کوم خلکو مرستې کړي اخلاص سره غوي ته دعا کوي څه دعا بوت کو اللہ پاک دی والا جنت دی دغه ټو آمین شاباش تب کاکای دعا کې سب پای دو شو د پیسو نه تاسو ته کټه وی راضی کټه پی راضی او بیا بابل اورس پی کاکای زانا جامع علی او بیا بزان لا پایزار علی او سکول به کتاب کاپی علی دا سیدا او سکول ته بل 100 روپے چپس چنا چور لا موډی کنا
خرمند پروگرام تاسو کتو بچانو خبر هم تاسو اوریدې خوره خبر هم تاسو اوریدې امید دي تاسو به مطمئن یې تر دې د مې کتاب زموږ د اخلاص ویل پیار ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړي زموږ پیج لایک کړي زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړي او بیل آئیکن پرې ووهای هر ماسپخین درې بجې د پاکستانی ټایم په یوټیوب باندې زموږ راځي نوی پروگرام کتلې مه هیروي دین علاوه تاسو موږ پالو کې په انسټاګرام چې در رسیږي هر اواز تاسو ته په وخت د پلی سٹور نه تاسو د اخلاص ویل پیر په نوم اپ هم ډاونلوډ کولای شئ او هلته هم تاسو زموږ پروګرامونه کتلی شئ یو ځل بیا تاسو هغه را لېږلي د زکات پیسې په خصوصي توګه د صداقت صاحب په داسې ځای کې انویسټ چې دی بچان ته به د هرې هفتې 2000-3000 روپۍ هفته میلاویږي د دې به په ژوند هم تیریږي او انشاءالله چې هغه پیسې به هم پرتې وي یو صدقې جاریې په طور څنګه چې انسان کوشش تا کوي چې زه خپلې پیسې په جمعات کې ولګوم کو یې وباسم او داسې کارونه وکړم چې زما د پیسو سر ورک نه شي نو زموږ د زکات پروګرام هم دغه مقصد وي چې ستاسو د زکات هغه پیسې په یو وخت باندې استعمال نه شي داسې هم کېدای شي چې که د زکات دغه 20000 روپۍ یا 50000 روپۍ یا 100000 روپۍ راجمع شو په هغه باندې یو انسان راشن والی یو یو کور له راشن ورکړي نو هغه به په هفته کې ختم شي خو دلته به الحمدلله دا پیسې وي د دې آمدن به راځي بچیان به یې خوري او یو صدقه جاریه به وي ستاسو دپاره پروگرام نه څومره مطمئن یې زموږ سره خپره رائے لازمی شریک کړئ کیمرامین بیجان سره الیاس سهار الورکه اجازه دلوي الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ